د افغانستان د پخوانی جمهور رئیس محمد اشرف غنی نوم د هغو مشرانو په ډله کې راغلی چې د امریکا ولسمشر جو بایډن ته یې ارزښتمنې ډالۍ ورکړې دي. د امریکا د تشریفاتو ادارې د یو رسمي سند له مخې چې پنجشنبه خپور شوی، پخوانی افغان ولسمشر اشرف غنی د 2021 کال په جون کې د سویس په جنیوا کې له خپل امریکایي ساري جو بایډن سره په لیدنه کې هغه ته د $9600 په ارزښت یوه افغاني ورېښمینه غلۍ ډالۍ کړې ده. همدارنګه د افغانستان پخوانی لومړی میرمن رولا غنی د امریکا د ولسمشر میرمن لومړی میرمن جیل بایډن ته د $19200 په ارزښت یوه افغاني ورېښمینه غلۍ ډالۍ کړې. د امریکا د تشریفاتو ادارې په سند کې د نړۍ د لسګونو هیوادونو د مشرانو نومونه راغلي چې 2021 کال کې یې یو ولسمشر بایډن ته ډالۍ ورکړې دي. له دې ډلې د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوټین نوم هم د رسنیو پام ور اړولی چې د $12,000 په ارزښت یو میناټوري لوښی یې ولسمشر بایډن ته ډالۍ کړی دی. بایډن خپل روسي سیال پوټین ته هغه عینکې ډالۍ کړي چې دی یې تل په سترګو کوي. له دې چې ولسمشر بایډن د مجر او چمپ په نوم 2 جرمن شیپهارډ سپیان درلودل، د بریټانیا پخوانی صدراعظم بوریس جانسن د هغه سپیانو ته د خوړو کاسه او د وړیو بړستنې ډالۍ کړي دي. چمپ مړ شوی خو مجر لا هم له بایډن سره دی.